زما سره زما د عام تصویر په یو کلیک سره مې د سکیچ والا تصویر جوړ کو. د دې سره سره دا یو عام تصویر نه مې سمپل دا یو سکیچ والا تصویر جوړ کو. هغه بالکل په یو کلیک سره او بالکل په اسانه سره تاسو هم کولای شئ چې د خپل عام تصویر نه دارنګ سکیچ والا تصویران جوړ کړئ. دا په ټیک ټاک او په انسټاګرام نن سبا ډېر زیات وایرل دي. اوس په دې ویډیو کې طریقې زده کړئ چې دارنګ سکیچ والا تصویران تاسو ځان له د عام تصویر نه جوړولی شئ. بالکل تاسو په ځان وایرل کړئ. او که غواړئ چې د خپل عام تصویر نه زه تاسو له دارنګ تصویر جوړ کړم نو سمپل په کمنټ کې خپل تصویر راولېږئ. ان شاء الله یو 10 کسانو له زه بالکل فری داسې تصویر جوړ کړم. اصل کې دا سکیچ والا تصویران په دې ایپ سره جوړو. سمپل په خپل موبایل کې پلی سٹور اوپن کړئ. تاسو سرچ کړئ پرومپټیفای. تاسو ته به دا ایپ راشي دا تاسو داسې اوپن کړئ. ځان سره انسټال کړئ. چې کله انسټال شو تاسو اوپن کړئ. تاسو دې شي څومره چې تصویران دي ټول دلته موجود دي. دغه شان تصویران تاسو د خپل تصویر نه جوړولی شئ. د جوړولو طریقې هم بالکل اسانه ده. که تاسو سکیچ والا تصویر ځان نه جوړول غواړئ سمپل په دې باندې داسې کلیک کړئ. دې ایمیج پرامپټ دلته تاسو ته ملاویږي. سمپل په دې کاپي بټن باندې کلیک کړئ. دغه پرامپټ تاسو سره کاپي شي. بیا بلاندې په دې ټرای ان جیمنی باندې کلیک کړئ. دلته تاسو په دې پلس آیکن باندې کلیک کړئ. په اپلوډ فایل باندې به کلیک کړئ. د خپل ګیلري نه تاسو خپل یو سمپل ساده تصویر داسې اپلوډ کړئ. په دې ځای کوم پرامپټ چې تاسو په ایپ کې کاپي کړو دلته تاسو پیسټ کړئ. بیا تاسو په دې سند بټن باندې کلیک کړئ. په 2-3 سکند کې به تاسو دې شي دارنګ سکیچ والا تصویر تاسو تیار کړئ. چې تاسو پیسټ په کوم ځای چینج کړئ او بالکل ریل فیس والا تصویر به تاسو دارنګ تیار کړئ. نو اوس نه ځان سره د پلی سٹور نه دا ایپ انسټال وساتئ. څومره هم ایمیجز چې تاسو په دې ایپ کې ښکاري بالکل فری تاسو ځان له جوړولی شئ. نو اوس نه ځان سره خامخا انسټال وساتئ.